Assalamu alaikum dear students. تیر کلاس کې چې کوم اساینمنت تاسو ما درکړو ان شاء الله چې تاسو به حل کړی وي اماغه اساینمنت زه تاسو ته کومه که کوم ځای کې تاسو میسټیک کړی غلطیم کړی تاسو به خپل غلطي اندازه وشي مو الریډي فارمټ جوړ کړی دی اماغه ډیټا چې کومه دراخلو په دې فارمټ کې پټ کو ان شاء الله تاسو به کوېشن کلیر شي کوېشن موږ تر کړی دی کاست اف ګوډ سول سټیټمنټ انکم سټیټمنټ دوه شانې په دې کوېشن کې غوښتي دي یو موږ نه کاست اف ګوډ سول سټیټمنټ غوښته بل موږ نه انکم سټیټمنټ غوښته دی ټول اول راځو کاست اف ګوډ سول سټیټمنټ جوړو بیا به انکم سټیټمنټ جوړو تر څو پورې چې کاست اف ګوډ سول سټیټمنټ نه معلوم هغه پورې موږ نشو کولای چې انکم سټیټمنټ جوړ کړو The accounting department of the Redfin company provided the following data for May د مې د میاشتې موږ ته ډیټا راکړې ده سیلز موږ ته راکړې دي 2000 روپۍ دي مارکیټینګ ایکسپنسز 15% ده ایڈمنسټریټیو ایکسپنس 1% او other expenses 0.5% of all sales د څه شي 0.5% د سیلز پرچیزز شپږ در زره راکړي فوج کاست موږ ته 2/3 of direct labor cost مطلب دا چې ډایرکټ لیبر کاست چې کوم په درې برخو ویشل شي نو دوه برخې به موږ سره چې راځي اف ایچ کاست راځي او لیبر کاست موږ ته راکړی دی 15000 انوینټریز راکړي اوپننګ او کلوزینګ انوینټریز راکړي دي او دوه شانې غوښتي کاست اف ګوډ سول سټیټمنټ او انکم سټیټمنټ ټول اول راځو کاست اف ګوډ سول سټیټمنټ جوړو ټول اول چې کله موږ راځو موږ به لیکو چې را میټیریل اوپننګ انوینټری را میټیریل اوپننګ انوینټری الریډي کوېشن کې موږ سره موجوده ده دا موږ سره انوینټریز دي دا موږ سره میټیریل انوینټری ده او دا میټیریل موږ سره اوپننګ انوینټری ده نو را میټیریل اوپننګ انوینټری چې کومه ده دا موږ سره ده 8000 نو دلته موږ ولیکو 8000 add net purchases د اوپننګ انوینټری سره با نیټ پرچیز مونږ جمع کو چې په نیټ پرچیزز کې مونږ سره پرچیزز دي ریسیوینګ اند هینډلینګ کاز دی پرچیز ریټرن بورنه ماینس کو او ډیسکاونټ بورنه ماینس کو خو په کوېشن کې مونږ ته نه پرچیز ریټرن راکړي دي نه ډیسکاونټس راکړي دي نه ریسیوینګ اند هینډلینګ کاست راکړي صرف او صرف مونږ ته چې راکړي پرچیز راکړي شپږ در زره نو اوس دلته په دې کوېشن کې همدغه شپږ در زره چې کوم دي دا مونږ سره نیټ پرچیزز دي نو دلته به په آوټ سایډ کالم کې ولیکو شپږ دېرش زره شپږ دېرش زره سره چې اته زره سوري جمع کو دا موږ سره راشي څلور څلوېښت زره 44000 دا څلور څلوېښت زره موږ سره راشي را میټیریل اویلیبل فار یوز مطلب دا چې شپږ دېرش زره روپۍ موږ را میټیریل دې کال اخیستي د اته زره موږ سره د تیر کال نه موجودو نو ټوټل خام مواد موږ سره د څو روپۍ موجود دي څلور څلوېښت زره روپۍ لیس را میټیریل اینډینګ انوینټری دینه با هغه را میټیریل مونږه ماینس کو منفي وکړو چې کوم را میټیریل چې کوم دی هغه مونږ سره د مالی کال په اخر کې شي دي پاتې شوی دي نو را میټیریل اینډینګ انوینټری دلته مونږ ته کوېشن کې راکړی دا 8500 دینه مونږه منفي کو 8500 کوم چې څلور څلوېښت زره دي د څلور څلوېښت زره نه به مونږه 8500 شي کو ماینس کو 44,000 minus 8,500 دا به موږ سره مساوي شي 15,500 به موږ سره راشي را میټیریل کنزیوم مطلب دا چې د 15,500 روپۍ خام مواد موږ شي کړي مصرف کړي د 8000 روپۍ را میټیریل موږ سره د مالی کال په اول ورځ موجودو د شپږ دېرش زره روپۍ را میټیریل موږ نور اخیستي دي نو را میټیریل اویلیبل فار یوز ټوټل موږ سره را میټیریل څومره موجود دي څلور څلوېښت زره خو څلور څلوېښت زره کې د 8500 موږ نه دي مصرف کړي ابور نه منفي کو نو ټوټل مصرف موږ د خام موادو څومره کړي 15,500 مطلب دا چې دا کوم شیان چې موږ خرڅ کړي دي په هغه کې د خام موادو مصرف په موږ باندې څومره راغلی دی 15,500 دې سره موږ اډ کو ډایرکټ لیبر کاست او ډایرکټ لیبر کاست موږ ته کوېشن کې راکړی دی چې موږ سره ډایرکټ لیبر کاست چې کوم دی هغه څومره دی 15,000 دې سره موږ جمع کو ډایرکټ لیبر کاست 15,000 نو 15,500 سره به موږ 15,000 چې کو جمع کو پلس 15,000 دې سره دینه موږ سره راشي 50,500 50,500 چې کوم موږ سره راغلل دا به موږ سره راشي پرایم کاست د پرایم کاست سره به موږ انډایرکټ چې کوم کاست یا اف او ایچ چې کوم کاست دا به موږ چې کو جمع وکړو اف او ایچ کاست موږ ته ویل دي چې 2/3 of direct labor cost اف او ایچ چې کوم کاست دی دا د لیبر کاست چې دی 2/3
لیبر کاست چې کوم دی هغه موږ سره کوېشن کې دلته راکړی تاسو ګورئ 15,000 دی د دې 2/3 چې کوم دی هغه موږ سره اف او ایچ کاست دی 2/3 مطلب چې دریو کې دوه برخې دا چې 2/3 چې کله موږ معلومو نو ضرب 2 تقسیم پر 3 15,000 ته په 2 کې ضرب ورکو په 3 باندې به تقسیم کو نو دینه به موږ سره راشي 10,000 چې کوم دی دا به موږ سره راشي اف او ایچ کاست یا فیکټري اوور هیډ کاست نو کوم چې پرایم کاست دی هغه سره به اف او ایچ کاست موږ چې کو جمع کو نو 50,000 سره چې 10,000 جمع کو دا به راشي 15,500 15,500 به موږ سره راشي ټوټل مینوفیکچرینګ کاست مطلب دا د کالي چې کوم شان موږ تولید کړی دي د کالي د هغه په تولیدولو باندې موږ کرنٹ ایر کې څومره کاست راغلی 15,500 خو موږ سره باز د سیم انوینټری موجود دی چې 13 کال موږ په کار شروع کړی خو لا تکمیل شوی نه نو 13 کال کې به دغه کاست نه موږ جمع کړي نو هغه کاست به د کال موږ چې کو جمع کوو نو ورک ان پروسس اوپننګ انوینټری چې کومه دا به موږ جمع کوو ورک ان پروسس اوپننګ انوینټری موږ ته کوېشن کې راکړي څومره دا 8,000 د سره موږ 8,000 چې کو جمع کوو دینه براشي 8,500 8,500 موږ سره شي کاست اف ګوډز ټو بی مینوفیکچرډ مطلب دا کچیرته دغه ټول شیان چې پروسس کې دي دا ټول تکمیل شي ټول فینیش ګوډز ته کنورټ شي نو زموږ په څومره کاست راځي 8,500 خو ضرور خو چې ټول د کنورټ شي کې د شي چې موږ پروسس کې پاتې شي نو کوېشن کې موږ ترا کړی دي چې ورک ان پروسس انډینګ انوینټری چې کومه ده هغه 15,000 د 15,000 په موږ سره پروسس کې پاتې شوی ده نو دا 15,000 به موږ چې کو ماینس وکړو نو 8,500 چې کوم دي 8,500 منفي 15,000 دینه براشي 53,500 چې کوم دی دا به موږ سره راشي کاست اف ګوډز مینوفیکچر مطلب دا کوم شیان چې فینیش ګوډز ته کنورټ شول په هغې زموږ 53,500 روپۍ چې راغلی دی مصرف راغلی دی اوس بعد کاست اف ګوډز مینوفیکچرډ سره چې کوم فینیش ګوډز اوپننګ انوینټری ده هغه موږ چې کو جمع کو فینیش ګوډز اوپننګ انوینټری موږ ته کوېشن کې راکړی دا 1000 روپۍ دی د موږ ولیکو 7,000 نو 53,500 سره به موږ 1000 چې کو جمع کو جمع 1000 دینه براشي 8,500 چې کوم موږ سره راغی دا به موږ سره راشي کاست اف ګوډز اویلیبل فار سیل د کاست اف ګوډز اویلیبل فار سیل نه به فینیش ګوډز انډینګ انوینټری چې کوم دا هغه به موږ ماینس کو فینیش ګوډز انډینګ انوینټری موږ سره در 10,200 منفي 10,200 8,500 منفي 10,200 دینه موږ سره راشي 50,300 50,300 چې کوم موږ سره راغی دا موږ سره راغی کاست اف ګوډ سولډ مطلب دا چې کوم شیان چې موږ خرڅ کړي دي په هغې باندې زموږ 50,300 روپۍ چې راغلی دی مصرف راغلی دی اوس ګورئ په کوېشن کې موږ نه دوه شیان غوښتي دي یو موږ نه کاست اف ګوډ سولډ غوښتی چې هغه موږ پیدا کړي 50,300 دی بلې موږ نه انکم سټیټمنټ غوښتی دی اوس به موږ انکم سټیټمنټ به چې کوو معلوموو به کله چې موږ انکم سټیټمنټ معلومو جوړو ټول ناول به موږ ولیکو کمپنی نه به ولیکو بیا به انکم سټیټمنټ به ولیکو بیا به ولیکو فار د پیریډ اف چې کوم وخت هغه به ولیکو په انکم سټیټمنټ کې که ستاسو یاد شي ټول اول به موږ لیکو سیلز دا فارمټ الریډي موږ په هغه کې ویلو اول سیمستر کې سیلز د ټریډینګ بزنس چې کوم موږ د انکم سټیټمنټ فارمټ ویلو په اول سیمستر کې هماغه سیم فارمټ دی خو فرق صرف د دې په کاست اف ګوډ سولډ سټیټمنټ کې و د هغې کاست اف ګوډ سولډ سټیټمنټ او د دې کاست اف ګوډ سولډ سټیټمنټ چې دی فرق دی نو کاست اف ګوډ سولډ سټیټمنټ تاسو ګورئ چې موږ علیحده جوړ کړی دی هماغه صرف فرق یې نور سیم دی ټول اول موږ سیلز لیکو که چېرته سیلز ریټرن موجود وي نو انر کالم کې به لیکو سیلز نه به سیلز ریټرن ماینس کوو نیټ سیلز به آوټ سایډ کالم کې لیکو خو که سیلز ریټرن نه موجود په دې کوېشن کې موږ ته سیلز ریټرن نه دی راکړي صرف سیلز یې راکړي دي چې هغه موږ سره 2,000 دي نو همدغه سیلز به موږ چې دی دا نیټ سیلز دي دلته آوټ سایډ کالم کې به ولیکو چې سیلز از ایکول ټو 72,000
2000 مونږ سیلز کړي دي 2000 مونږ شان شي کړي خرڅ کړي دا مونږ لیس کو لیس کاست اف ګوډز سولد کاست اف ګوډ سول هغه مصرف ته ویل کېږي کوم شیان چې مونږ خرڅ کړي په دې زموږ څومره مصرف راغلی مطلب دا دغه 2000 روپۍ چې کوم شیان مونږ خرڅ کړي په دغه شیانو زموږ څومره مصرف مطلب د دې په جوړولو باندې او د دې تر خرڅولو پورې زموږ په دې څومره مصرف راغلی دی نو کاست اف ګوډ سول چې کوم دی دا به مونږ د نشي کوم ماینس کو او کاست اف ګوډ سول مونږ الریډي دلته پیدا کړی دی چې هغه مونږ سره دی 50300 2000 منفي 50300 2000 منفي 50300 21,000 دینه براشي 21,000 چې کوم دی دا موږ سره راغی ګراس پروفیټ gross profit کوم چې سیلز دي دا غینه موږ کاست اف ګوډ سول ماینس کې نو دینه موږ سره راغی 21,000 او دا 21,000 موږ سره دی ګراس پروفیټ د ګراس پروفیټ نه به موږ لیس کو operative expenses already تاسو دا فارمټ ویل دی بیا دوباره تکرار ته ضرورت نشته دی operative expenses کې موږ ته مارکیټینګ ایکسپنسز را کړی دي کوېشن کې مارکیټینګ ایکسپنسز موږ سره موجود دي دلته ولیکو مارکیټینګ ایکسپنسز مارکیټینګ ایکسپنسز موږ ته ویلي دي marketing expenses is equal to 5% of net total sales sales چې کوم دي هغه موږ سره 2000 دي 2000 ضرب 5% چې معلومو ضرب 15 تقسیم پر 100 2000 ضرب 15 تقسیم پر 100 دا به موږ سره مساوي شي 3600 مارکیټینګ ایڈمنسټریټیو ایکسپنس نه علاوه موږ ته راکړي دي marketing expenses administrative expenses موږ ته راکړي 1% راکړي نو 72,000 multiplied by 1 divided by 100 2000 social social بل موږ ته راکړي دي other expenses موږ سره دي 0.5% 2000 ضرب اشاریه 15 تقسیم پر 100 2000 ضرب 15 تقسیم پر 100 دا موږ سره شي 360
360 چې کوم سره اپریټیو ایکسپنسز دی هغه کې مارکیټینګ ایکسپنسز 3600 دي ایڈمنسټریټیو او سوشل دي او اذر ایکسپنسز چې کوم دي هغه 360 دي نو دا درې وړه اپریټیو ایکسپنسز به جمع کو د دې مجموع به چیرته ولیکو آوټساید کالم کې 360 جمع او سوشل جمع 3600 دا موږ سره شي 4680 4080 4080 چې کوم سره اپریټیو ایکسپنسز راغل دا د ګراس پروفټ یو 0 چې کو ماینس کو یو 0 دا موږ سره مساوي کیږي 100 چې کوم سره راغی دي ته ویل کیږي نیټ انکم یا نیټ پروفټ مطلب دا چې زموږ کاروبار چې کوم دی 100 روپیا چې کړی دی ګټه کړی ده اوس ګورې په کوېشن کې موږ نه دوه شیان غوښتي یو موږ نه انکم سټیټمنټ غوښتی او یو موږ نه کاست اف ګوډ سولد سټیټمنټ غوښتی نو دواړه موږ پیدا کړل کاست اف ګوډ سولد سټیټمنټ موږ پیدا کړ انکم سټیټمنټ موږ پیدا کړ نو دې سره زموږ چې کوم کوېشن دی دا چې شو کمپلیټ شو دلته ګورې ډیر سټوډنټس بل کوېشن موږ ته راکړی دی income statement Crowley Incorporation submits the following data for September direct labor cost موږ ته راکړی دی cost of goods sold موږ ته راکړی دی factory overhead is applied at the rate of 150% of direct labor costs موږ ته ویلي دي چې اف چې کوم دی هغه د ډایرکټ لیبر کاست 150% موږ اپلای کوو inventory account showed these beginning and ending opening and ending inventories موږ ته راکړي سپټمبر 1 opening inventories او سپټمبر 30 چې کوم دي هغه closing inventory دي finished good work in process material دا موږ ته opening او closing inventories راکړي marketing expenses راکړي general and administrative expenses راکړي sales for month راکړي د دې کوېشن نه انکم سټیټمنټ جوړول دي خو دا کوېشن په ریورس میتھډ باندې دی دا تاسو صحیح نشئ کولای صرف په دې باندې تاسو پریکټیس وکړئ کوشش وکړئ چې دا تاسو کوي ضرور نه ده چې تاسو صحیح وکړئ صرف تاسو کله چې په دې باندې پریکټیس کوئ تاسو معلومات کیږي چې دې کې تاسو کوم ځای کې پرابلم سره مخ کیږئ ان شاء الله زه ورته دا کوېشن روان کلاس کې کومه تاسو په صرف خپل پریکټیس وکړئ چې تاسو مطلب اندازه وشي چې په دې کوېشن کې تاسو څه مشکل پیدا کیږي ریورس میتھډ ان شاء الله په ریورس میتھډ باندې دا کوېشن کوو